खर्ची मुसलमान मुसलमान वाले खर्चे بیر بہادر خزر دا بے غیرت و سڑونا بہادر خزی خیوی لکا پاکستان کے تاسو گوری دا سی دیر بے غیرت دی چی دا اسلام اور دا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بے ذاتی کئی تاسو قتلی دی اسم کرنٹلی یو کیس شیو غازی خالد چی کمپا کی انوالف شیو دا سی بحریہ ٹاؤن کی ہوم یو کیس شیو چی توہین رسالت پاکی شیو نو دا غا بے غیرت و خلقونا دا غا بے غیرت و سڑونا دا غیرتمند خزر دیر زیادہ بہتر دا دی ول ټول بوتان مات کدی ولې چې ته مسلمان نو تدلته ولې شاپینګ مال له دومره غټ شاپینګ مال له ته پکې د بګوان دا مورتیانې خرڅې دا بګوان دا بوتونه خرڅې نو دا بهرین کې دا واقعي شوې ده او دې خځل سډوټ په کار دی دا سي مسلمانان مسلمانی په کار دا چې په یو مسلمان ملک کې دا سي قسم حرکتونه کیږي لکه بوتونه خرڅېږي او الټر مسلمانانو آبادی زیاتې نو نه په کار یار چې کمزې کې اندوانو سيږي دا الټ خرصول په کار دی کمزې کې د اندوانو زی وی هغه ځکه دا خرصول په کار بل داس یو ویډیو ما بلم جوړا کړی و نو کې دما انډینز چې کوم دما یو بل چینل لې نو کې انډوانو موږ له ویدل ته موږ سره جمعاتو ندی نو ولته مسلمانان دی نو زکه جمعاتو ندی چلته مسلمانان نه نو تاسو دومره خنه چې تاسو ولته جمعاتو نه موږ له پریخ تاسو زموږ د بابری مسجد سره حل کړی دی داسې پاکستان کې منډر مشته چرچونه مشتره خو هغه د عیسایانو خپل ځکی دی نو د یو مسلمان ځکی دی یو مسلمان په ځکی ولته بیا داسې بوتونه خرڅول سراسر نه روا دی د مخنیوي او ډیر سلوټ په کار داسې خزه لړې ربه حاضر خزه ده یار نو دا یو شارټ ویډیو می تاسو سره شیر کا ویډیو لایک کای کمنټ کای جنید خان آفیشیل چینل سبسکرائب کریں. والسلام.